سلام، نن موږ به تاسو ته په کړکۍ کې د ایسي نصبول در زده کړو. مخکې له دې نه چې نصب پیل کړو ډاډ ترلاسه کړئ چې ټول ښودل شوي برخې له ځانه سره لرئ. ځینې ښودل شوي برخې کیدای شي له مخکې نه نصب وي او تاسو بیا نصبولو لپاره اړتیا نه لرئ. اوس چې ټول توکي له ځانه سره لرو د نصب پروسه پیلوو. لومړی اضافي کاغذ او تختې لرې کړئ. بیا اوږده ټیپ چې څلور سوري لري واخلئ. د ټیپ سوري د ایسي پر پورتني سوري کې تنظیم کړئ او ټیپ له ایسي سره ونښلوئ. بیا فلزي ټوټه د ټیپ پر سر کې ځای پر ځای کړئ او سوري یې سیده کړئ. ډاډ ترلاسه کړئ چې د فلزي ټوټه اوږده برخه د ایسي مخې ته مخامخ دی. بیا څلور کوچني پیچونو سره فلزي ټوټه د ایسي سره ښه کلک کړئ چې له ځایه ونه خوځېږي. او بیا د ایسي ښي او کیڼ خواته وګورئ. دوه انعطاف لرونکي توکي ونیسئ، هغوی وباسئ او خلاص یې کړئ. او دا توکي د ایسي ښي او کیڼ خواته د ویدو مطابق نصب کړئ. په آخر کې به ایسي دغه شانتې یو شکل ځان ته ونیسي. اوس به ایسي په کړکۍ کې کیږدو. اما صبر، کله چې ایسي پورته کوئ نو د ایسي شاته لاس مه وهئ ځکه ستاسې د ګوتو پرې کېدلو امکانات شته. کله چې ایسي په کړکۍ کېښودل شو باید د ایسي لاندنۍ برخه د کړکۍ په څوکو برابر وي. ایسي نه باید په مخ کې ځوړند وي، باید هغه لږ شاندې شاته کوږ کړو تر څو اوبه یې بهر وساسي. د دې کار لپاره موږ څو دانې د لرګیو تختې ته اړتیا لرو. لرګي د ایسي لاندې ځای پر ځای کوو تر څو ایسي شاوخوا ته ځوړند شي. اوس باید کړکۍ د ایسي پر سر کلک کړو. د دې کار لپاره دوه رقمه پیچونه شته، یو لوی او تور رنګه پیچ او بل کوچنی پیچ. موږ تاسو ته لوی او تور رنګ پیچ پیشنهاد ورکوو. د منځ نه پیل کړئ او بیا اړخونو ته لاړ شئ. د پیچونو سره باید کړکۍ او ایسي ښه کلک کړو. هغه ساحات چې کړکۍ او ایسي په یو بل سره وصل کوي که خلاص وي نو ګرمه هوا به اتاق ته راشي. نو د دې لپاره له اوږده او نرۍ اسفنج نه استفاده کوو او شاوخوا خلاص برخې پټوو. که کله اسفنج بس نه کوي نو بیا اضافي ټوټې چې په کور کې لرو هغه نه هم استفاده کولی شو. اوس به د ایسي کارول او ساتنه تاسو ته زده کړو. که کله ایسي ګل شو یا هم روښان نه کېدو د دغه سویچونو نه به یو کلک ونیسو تر څو شین څراغ وګورو. همچنان د ایسي د روښانولو لپاره د پاور تنې ته فشار ورکوو. موږ وړاندیز ورکوو چې خپل ایسي همیشه کول وساتئ تر څو سړه هوا ستاسو کور ته راشي. د کول د بدلولو لپاره د مود
تنې ته فشار ورکړئ. منفي نښه د هوا د سړېدو نښه ده، مثبت نښه د هوا د ګرمېدلو نښه ده. مګر مهم خبر دا ده چې تاسو باید همیشه د ایسی تر حده سړه هوا ووهئ. دا هم فلټر ده چې په هره میاشت یو ځل باید په اوبو باندې پاک کړئ. که پاک یې نه کړئ نو ستاسو ایسی به کار نه کوي. اوس نو تاسو د ایسی کارول او ساتنه باندې پوه شوئ. مننه.